امام بخاری رحمه الله په خپل صحیح کې روایت نقل کړي چې ابو طلحه رضی الله تعالی عنه بچه بیمارو د بیماری په سلسله کې د دوايي کوله د هغې دپاره خو د ضرورت مطابق ابو طلحه رضی الله عنه بهر ووته په سفر لاړ چې کله واپس رالی نو د خپل دغه وخت کې د ده د بیبي چې وه د ده زوی وفات شوی لکن د ډېره حوصله ناکه او د نهایت زیاته مؤمنه بیبي وه ځکه نبي صلی الله علیه وسلم ورته په ژوندینې د جنت زیری ورکړی دی په ژوندینې باندې نو د دې بیبي د خپل بې حوصلهیي ونه کړه د ماشوم باندې ویر ونه کړه مخې په سپېړو ونه و ګریوان یې ونه شو کو اختان یې ونه شو کول بلکې خپل خاوند ته د تسلۍ نه ډکې خبرې وکړې همداسې وشو چې دا ماشوم یې په کپړه کې تاو کو د کور په یو ګوټ کې کېښودو خاوند پوښتنه وکړه چې ماشوم څنګه دی هغه ورته وویله چې د نورو ورځو نه نن ډېر آرام دی هغه داسې توریه غونته کې وکړه چې مړ دی خو هغه ته یې دا خبره ور وښودله چې ماشوم ښه شوی دی دا ټوله شپه په خپل خاوند باندې د آرام او د سکون شپه تېره کړه او د خپل خاوند سره شپه تېره کړله سحر له چې ابو طلحه رضی الله تعالی عنه مانځه ته وځي نو بیبي ته پوښتنه وکړه چې ای زما خاونده که یو قوم سره څوک یو امانت سیز کیږي او څه وخت وروستو راشي چې هغه امانت مې راکړه نو دی له څه کول پکار دي هغه ورته په جواب کې وویله چې امانت خپل مالک ته واپس کول پکار دي او دا ظلم دی چې څوک د امانت په واپس کولو خفه کیږي نو دی بیبي ورته وویله چې خبره داسې ده نو هغه زموږ بچی هم زموږ په لاس کې امانت و دا امانت خپل مالک ته واپس شو او ستا بچی هغه وفات شوی دی دا سړی چې دی ابو طلحه رضی الله تعالی عنه سحر ووته او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د دې خبرې واقعه ذکر کړه او هغې تعجب وکړه چې دې بیبي کې څومره ایمان او څومره د ایمان قوت و چې هغه خپل خاوند ته دومره تسلي ورکړله چې ماشوم بچی د جګر ټوکړی وفات شوي څنګه دا شپه تېره شي په ده باندې او ده بیا هم خاوند پریشانۍ له ور نه کړ او په خاوند باندې آرامه شپه تېره کړه او سحر یې ورته په آرام سره قناعت بخشه خبره وکړه نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته دعا وکړه او وی فرمایل بارک الله فی لیلتکما رب العالمین دې ستاسو په دې شپه کې برکت واچوي زما قدرمن او عزتمند ورونو امام نووي رحمه الله د دې حدیث په شرحه کې ذکر کوي وایي چې دې خپل بچي ته عاریه وویله سوال وویله امانت وویله وای دا د دې زنانه په کمال فقاحت باندې دلالت کوي یقیني چې دا ټول نعمتونه د رب العالمین د طرف نه زمونږ سره د یو څو ورځو امانت دی او دا خبره ذهن ته ښکته کوي چې امانت به یو ځل یوه ورځ د ورځو نه خپل اصل مالک ته حواله کېږي نو که نن ستا د لاس نه مال ووته دولت ووته جیداد ووته عزت ووته کرسۍ ووتله دا خو رب العالمین تا سره احسان کړی وي او څو ورځې په ته په دې نعمت سنبال کړی وي د هغې خلکو حال رایاد که چې سره دی دا نعمت څکلی نه دی او زړه ته صبر ورکه او د رب العالمین په دې وخت کې شکر ادا که شکر چې رب العالمین څومره کلونه دا نعمت زما سره او اوس د دې نعمت څه حصه تا واخیستله الحمدلله چې نور نعمتونه را سره باقي دي نو که تا ته بیا تاوان در ورسېد ډېر دروند تاوان د مال او دولت 1 کروڑ روپۍ هم درته تاوان در ورسېده نو دا ووایه چې د الله داسې بندګان شته دی چې په ژوند کې لکونه لیدلی نه دي کروړې لیدلی نه دی په ژوند کې
او الحمدلله چې ټول مال خو رانه نه دی اخسته اوس هم ډیره حصه د مال ما سره باقی ده الحمدلله. نو تبا د مصیبت په وخت کې هم د الله شکر گزار بنده جوړ شي. او داسې خلک چې دی دا حدیث مبارک روایت راځي چې اسبق الناس دخولا الى الجنه الحمادون الذين يحمدون الله في السراء والضراء. جنت ته ډېر مخکې کېدونکي بندگان د الله په بندگانو کې هغه خلک دي چې هغوی نهایت زیات حمد د الله ادا کوي، هم په راحت کې حمد ادا کوي او هم په مصیبت کې د الله حمد ادا کوي. او د مصیبت کې د حمد وجه هم دا